بسم الله الرحمن الرحیم د اسلامي نړۍ د علماو اتحادیه سرمنشي وایي د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل له قانوني اړخه ناسم کار دی. د اسلامي نړۍ د علماو اتحادیه سرمنشي په تازه مرکه کې ویلي چې دولتونه باید د ملګرو ملتونو د قوانینو او منشور پر اساس چې ډیپلوماټیکي اړیکې اقتصادي همکاري او رسمیت پیژندنه په فکر او دین پوری تړاو نه درلود داوی پکې سوي. اسلامي امارات په رسمیت وپیژني هغه زیاتوي هڅه کوي چې د اسلامي امارات رسمیت پیژندنې په اړه له هغو اسلامي هیوادونو سره خبرې او بحث وکړي چې دوی ورسره ښې اړیکې لري او خبرې واوري. سلام، وخت مو په خیر. دا د نن خبره په نن خبره کې پر همدی موضوع او یو شمیر نور موضوعات را سره پخوانی طالب چارواکی او سیاست شنونکی ښاغلی سید اکبر اغا میلمدی. اغا سید په خیر راسی، د نن شپې د نن خبرې ته لرنی سره د رسمیت پیژندنې په برخه کې ستاسو په فکر څومره پرمختګ سوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته اورېدونکو ته وایو. دلته دوه خبرې دي. یوه خبره دا ده چې یعنی ځان خوشحاله کو او خوشحاله کیرو او رښتیا هم هر مسلمان باید چې د ځان لپاره د تسلي اسباب ولري. که وګورو په دا نسبت باندې بیا جنه منچکو کې چې زموږ د افغانستان کنسرګریانې خلاص شوي دي نو یا سفارتونه خلاص شوي دي، هغه هم دوه معناوې لري. یوه معنا دا ده چې دا غبل که هم په ګټه وي تجارتي سلسلې واسې د افغانستان په باب باندې مخته روان وي، یا د مهاجرو موضوع وي هلته ضرورت چېرته وي چې ورڅخه وسي، خو به تقدیر دا شان هم پکې شته چې د یو اندازه د تعامل لار هم پکې راځي چې هغه د تعامل لار ده. او غیر دغسې که سړی وګوري دنیاوال چې هغه کوم ذرایع او اسباب د یا علتونه د عدم رسمیت او د عدم تعامل په باب باندې لټوي، په هغه کې دوی کوشش کوي چې هغه نور هم پسې زیات کړي. مثلا که اوس وګورو دا د دغه مجلس ته دا ضرور و چې د افغانستان څوک غوښتل شي وایي د دوهې مجلس ته و هلته نه و غوښتل شوی، یا مثلا د هغه په مثل باندې دوی راولاړېږي مخالفینو ته د مجلسو زمینې برابروي. دا ښه خبره نه ده چې په ځای د دې چې دوی زمینې د مجالسو ته برابروي او د مخالفت ورته لمن وایي یا په هغه باندې تیل دغه کوي. ښه خبره به دا جوړه راغلې وای، یا افغانستان خپل ملک ته راغلې وای، طالبانو سره خبره کړې وای، دا به ډېره ښه خبره وای. خو به هر تقدیر که سړی وګورو دنیاوال هغسې چې لکه څنګه چې په افغانستان چې کار سوی دي زمینه دې ته نه برابروي چې رسمیت راسي. اوس که سړی وګوري په افغانستان کې واقعیت هم په ډېرو شیانو کې د رسمیت دپاره زمینې برابرې دي، یا د تعامل دپاره زمینې برابرې دي. امنیت یو لوی شی دی په افغانستان کې. موږ تاسې په لیدله مخکې به خلکو دا وویل وای که په افغانستان کې امنیت رالي و نور هېڅ نه غواړو په هغه دغه امنیت خپل وطن کې په امنیت کې زه ژوند وکړمه. دا هغه دي په افغانستان کې الحمدلله اوس راغلي دي. که او دغه باورا سړی وګوري په داسې حالاتو کې چې هغه د مسکنت حالات بیا هم هغه په افغانستان کې کارونه شروع دي، هغه دا هم د افغانستان دپاره یو ډېره د نیکبختي او د نیکپاري خبره ده. او د افغانستان خلک چې دي هغه دې ته ضرورت لري چې سړکانې جوړ شي، لارې جوړې شي، او مثلا نور کارونه ورته وسي، هغه دې په افغانستان کې شروع دي. خو زه فکر کوم چې دا د دنیا بیا عدالتي ده چې د افغانستان سره چلیږي. نو زه خپله په دې باندې یم، په جان باندې یم چې د تعامل په باب باندې د دنیاوالو یا خصوصا هغه ممالک چې هغه زموږ سره افتیتوب لري با په دوهمه درجه کې هغه ممالک چې هغه اسلامي ممالک وي هغه د خپل استعمار څخه ځان نشي ایستلی. نو ښه خبره به دا وایي چې اول موږ خپلو اسلامي ممالکو او دارنګه همسایه ممالکو هغو په رسمیت باندې پېژندلي وای، د تعامل لار دوی راته هواره کړې وای، نو بیا به دورو خلکو دې ته جرأت پیدا کړی وای چې هغه د افغانستان سره تعامل وکړي. په اوسني حالاتو کې د خپله دا چې دنیا چې ده په دنیا باندې بعضې خلک مسلط دي، هغه دنیا تر سلطې لاندې نیولې ده، هغه
کڅوم په افغانستان سره تعامل پښتي فقط عملک اغه سه ډیر مننه د بو منو چمنیت ست اقتصادي پرمختګ ست آمدن جنو زده کړی وړتیا د افغانستان کې کسام اسلامي امارت وای چې نړیوال د بهاني په شکل استفاده کوي ولې نړیوال ته بهاني په لاس ورکو د دې ترڅنګ د بو وای چې اسلامي هیوادونه یا په ټوله کې گاونډیان چې په خوله دی ولې پات دي په رسمیت پیژندنې په برخه کې ولې خپل مسولیت نه ادا کړي د اسلامي هیواد په توګه نو دلته دا چې الهتونه یو کوم اشتراک یلا تم دی لري او بل دا چې نور الهتونه مستا کسړی وګوري هم سایګان ملکونه چې دی هغه په افغانستان کې هر وخت د مخالفت په صورت کې خپلې فواید لټوي او لټولې دي نو هغه په افغانستان کې دا باید چې افغانستان ته د یو حیثیت یا د استقلال په حیثیت باندې ورته وګوري دا به ډېره ښه خبره وي نو ګاونډیتوب به هم ښه راسي او همسایتوب به هم ښه راسي هغه لکه رسول الله اسلام چې وایي زه په دې بیریږم چې همسایه به د همسایه څه حق ولا میراث یوسي هم دوی حق لري سره هغه حق به هم په ځای باندې شي د حدیث مستحق به هم شي خو البته یو دا دغه دي دوهم دا دي چې دلته اسلامي مالک په عمومي تور باندې هغه تر اوسه پورې هم په داسې حالاتو کې وي چې خپله بقا د کفارو په دوستي کې بولي چې موږ د کفارو سره یا هغه قدرتمند ملکونه د هغو سره دوستي ولرو نو موږ به بقا وي موږ څه وینو چې نن په غزه باندې څه حال جوړ دی ټولانه په سواو په زوراو خلک د منځه ځي کورونه یې د منځه ځي خو اسلامي مالک چپ ناست دي بلکې چپ یې لاڅه کوي داسې مملکتونه اسلامي مالک شته چې هغه د بني اسرایلو سره کومک کوي مالک کومک سره کوي نور کومک سره کوي نو دا زما فکر باندې ټول دا دي چې دا خپل بقایې په د دوی په بودن کې د دوی په انډوالي کې د دوی په رفاقت کې لیدلې ده نو دا دواړه هغه وجوه دي چې هغه د افغانستان د رسمیت پیژندلې په دغه کې دوی چپ ناست بلې د اسلامي نړۍ د علماو د اتحادیې سرمنشي وایي چې د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل قانوني اړخ ناسم کار دی نو تاسو څه وایئ په دې برخه کې سمو دا وړاندې چې سفر کړی و خو زه خپل دا وایم چې دا خبره خو دوی ډېره ښه کړې ده چې دنیا ته دا اظهار وکړي د یو عالم د خولې څخه دا خبره راوځي چې دا افغانستان په باب باندې چپ کښېناستل دا ګناه ده او دا ملامتیا ده نه چې د افغانستان د رسمیت په باب باندې موږ چپ کښېنو نو هغه په رسمیت باندې وپېژندل شي دا ډېره ښه خبره ده ومتاسفانه نن دلته څو شیان شته که اوس ملل متحد راواخلو یا سازمان ملل متحد راواخلو هغه هم خپل زار واک نه لري پرون تاسې ولیدلې چې مجلس یې وکړي د غزې په باب باندې خو مجلس یې بنا بر اکثریت په دې باندې وچو او ورباندې وچي په غزه کې خو هغه بیا هم دوی چې د چا د تر تاثیر لاندې دي د هغو تر تاثیر نه شي وتلی هغه خبره یې عملي نه کړله یوازې امریکا دا وټو کړله نو هغه و چې هغه خبره پاتې شوله نو داسې دا سازمانونه چې دي هغه د بعضې ملکو د ګټې دپاره جوړ شوي وي هغه غریبان هم واک نه لري دا د دوی دپاره ډېره لو خبره ده چې دا خبره یې اظهار کړله دا وکړل دنیاوالو کې دا معلومه کړله چې تاسې په افغانستان کې ملامت یاست او د ملامتیا ګوته ورته ونیول نور په عمل کې زه فکر نه کوم چې په عمل کې دي دوی په دې باندې ټینګ شي اصلي خو ضرور دا و چې اسلامي سازمان مشر یا د هغه خپله سازمان چې دا خبره کوي باید چې دا په اسلامي ملکو باندې د عمل بڼه هغه واقعي غوته او هغه عملي کې دا خبره خو البته لکه ما چې وختي وویل چې د عمل موضوع چې ده هغه د بل چا په لاس کې ده دغه رنګه د سازمان ملل متحد د عمل موضوع هغه ما اشاره ورته وکړه چې هغه د بل په لاس کې ده ظاهره دا جوړ کړي دي د دنیا د راټولېدو د خلکو د راټولېدو دپاره او د خلکو د وهلو دپاره هغه شیان چې دوی خپله یو دغه کوي ګټه پکښې ویني هغه د دغه سازمان د لارې هغه کار کوي لکه افغانستان ته د امریکا یا د نورو خلکو د اروپایانو راتګ هغه د ملل متحد ته ولاړه د هغو ته اجازه واخته وایي موږ دا د ملل متحد په اجازه باندې افغانستان ته راغلي وي هغو ته یې قانوني بڼه ورکړه عمالي که هغه دی چې هغه د دوی په تاوان وي بیا په هغه دی کې بیا نه کېږي بله په ټولیزه توګه د افغانستان په اړه د ګاونډیانو روان سیاست تاسو څنګه ارزوئ
نو د خپل دوی وامه چې د گاونډیانو سیاست د افغانستان په باب باندې تر اوسه پورې منفي روان دي. سنج روان ته چې ولیدل شاه بل اوس د افغانستان د ایران وزیر خارجه وویل چې په افغانستان کې دي دا شرط دی چې په رسمیت پېژندلو دپاره چې په افغانستان کې دي یو ټول شموله حکومت جوړ شي. دا د افغانستان په چارو کې یا د افغانستان په امورو کې مداخله ده چې یو څوک ایران ته نشي ویلی چې تا کوم ټول شموله جوړ کړي دي. تا د ځانه سره سودیان ملګري کړي دي خو نه دې سره ملګري کړي. واک دې تر اوسه ورکړی دی خو نه دې ورکړی دی. یوه مسجد واک نه لري چې هغه مسجد جوړ کړي دی. یوه مدرسې واک نه لري چې هغه مدرسه جوړه کړي. ستاسو تابعداري کوي ستاسو که تاسو اجازه ورکړئ که نه بلکې اکثر وخت اجازه نه ورکوي. نو زه فکر کوم چې دا چې دی خپل ځان ته نه ګوري چې ما ټول شموله نه دي جوړ کړي په دې باندې که دی قانع کېږي نه هم په دې باندې قانع شي. هر څوک ورته ویلی شي چې چینیان یو غټه ډله ده په تا کې تا هېڅ وخت نه دي ور کړي او نه دي په حکومت کښې شامل کړي دي او دلته په افغانستان کښې ټول شموله غواړي. نو زه فکر کوم چې تر اوسه پورې لکه ما چې وختي وویله چې زموږ همجواره چې دي هغه زموږ سره پوره همجواري نه ده کړې. اوس ازبکستان دی تاسې ویلي چې زموږ تیاري ورته ولاړې دي. دا خو ضرور و چې دي دا تیاري که رسمیت وي که نه وي دا زموږ حقوق دي. دا تیاري افغانستان ته اور تسلیم کړی وای او هغه ورکړی وای چې دا ستاسې تیاري دي او حکومت ستاسې دي او پخوا د غني حکومت اوس هغه ني هلته ناست دي په دبي کې یا په ابوظبي کې دغه ستاسې دي. دا تیاري مو واخلي خو مطلب بیا هم د دنیا د بیرې څخه دوی هغه حرکت چې مناسب وي د همسایه په باب باندې هغه حرکت دوی د همسایتوب په وجه باندې هم نشي کولی رسمیت خو لا بېرته پرېږدي. بلی ډېره مننه کوم آغا صاحب. نور گاونډیان تر څنګ له تورونو سره سره اسلام آباد سره د اړیکو جوړښت وینئ؟ زه خپله ګورې وایم چې پاکستان او افغانستان د هر وخت لپاره غټه پوله لري. هر وخت لپاره د دوی په مابین کې برخوردونه راځي. برخوردونه د دواړو ملکو په تاوان باندې دي په زیان باندې دي. ښه خبره به دا وي چې دوی د دې غټې پولې په وجه باندې او د بعضې مشترکاتو په وجه باندې چې هغه دلته د افغانستان د پېښور خلک و د جلال آباد خلک په ژبو په قومو کښې سره یو دي. د کوټې و د کندهار خلک یا د چمن و د کندهار خلک هغه په ژبو په دغه کښې قومو کښې سره یو دي. داسې نور په تجارتي سلسلو کښې ښه خبره به دا وي چې دوی خپل مشکلات د خبرو د لارې او د یو شفاف د یو مشترک هیئت او د یو صادقانه هیئت د یو باتقوا هیئت د یو بېطرفه مشکلات در ټوله سره حل کړي. نو دغه دواړه ملکونه چې دي یو د بل په فایده کښې راتلی شي یا بل د بل په فایده کښې راتلی شي. اوسنی حالات خو داسې څه چې ویني چې د دوی حالات ورځ په ورځ باندې سره خړ کېږي. دغه خړ حالات چې دي نه د افغانستان په ګټه باندې دي نه د پاکستان په ګټه باندې دي. ګټه هغه ده چې دوی پاکستان ته افغانستان ته ګټه ورسي افغانستان پاکستان ته ګټه ورسي او داسې نه دي چې یو بل ته تاوان سره ورسي. بلې د پاکستان څخه د کډوالو راتګ د فشار او که د فرصت په سترګه ګوري آغا صاحب؟ دلته احتمالات دي. زه خپله دا احتمالات ټوله معتبروم. ولې احتمال چې دي هغه ډېر احتمالونه چې دي هغه ضد نه راځي سره نقل کېږي نه. ولې احتمال وي نوم یې د احتمال وي. نو زما فکر باندې که سړی وګوري پاکستان هم په اوسني حالاتو کښې اقتصادي حالات یې ډېر کمزوري دي. نو دا به هم وي. دا احتمال هم شته چې پاکستان کښې هلته جنګونه دي. دا خپل یو څوک په ورته وایي لکه اوس چې دا ویل کېږي چې دا کېدای شي افغانستان به د دوی سره کومک وکړي. دا به هم وي او افغانستان سره دې کومک نه ورکوي لکه بیا ډالر کنترولېږي نه. نو کېدای شي هغه به خپله هم راځي افغانان یې نشي منع کولی. دا زه په دې مته یقین یم. سل وارې به کوشش وکړي خو پاکستان هغه دي د هغه د پاره چې به خردار جوړ کړي بیا هم نه نارې وایي چې د افغانستانه خلک راځي یا زما خلک افغانستان ته ځي. دا به هم وي او دا به هم وي چې دنیاوال نن کوشش کوي چې د افغانستان د فشار دپاره ډېرې حربي مستعملې کړي. دا به هم وي. نو زه فکر کوم چې دا ټول احتمالات لري نو خو والله عالم چې کوم احتمال بیا قوي وي. بلې څه باید وکړو چې د همدې حالات څخه ووځو په رسمي بڼه ټول نړۍ اوسنی حکومت په رسمیت وپېژني؟
دلته څو شان دي کایوار مر د رسمیت خبره کو او کله همسایانو همسایګانو خبره کو زه فکر کوم چې همسایګانو سره یا همسایګان مر سره به چې اول خو دوی مر سره تعامل وکړي ولې مر له تعامل وړ خلک وي درست څلوېښت څلور څلوېښت کاله په دې ملک کې جنګونه تېر شوي دي د هر کوره څخه جنازې وتلي دي او په هر کور کې شهید شوی دی په هر کور کې زخمي شوی دی په هر کور والا بنجار شوی دی هر کور هجرت کړی دی هر کور جهاد کړی دی خو بهر تقدیر افغانستان چې دی هغه ټوله دغه شان هغه شان دی چې ما یاد کړل چې تر شا فقر او مسکنت څو دربدري دا لري نو ښه خبره به دا وي چې دنیاوال مر په کم رقم راپورته کېږي دنیاوال خصوصا مر همسایګان مر سره تعامل وکړي او مر د دې مشکلاتو څخه راپورته کړي او دوه درېمه عام د رسمیت خبره ده د فکر کومه چې دلته یو څو شاته د اشاره کومه مهرباني اوس مر وګورو چې اوس مر په ښه حالات کې نه یو په یو نسبت باندې په داخل کې په ښه حالات کې یو په بیا هم مر په داخلي ستونزې هم لرو او که چیرې دا وګورو چلنجونه چې مر ته دغه دغه څه باندې ځان ناخبره نه کو او خاموش او غافل دغه نسو چلنجونه دنیاوال ته متوجه کوي د خپل افغانانو په وسیله باندې دا غو د پاره یو معقول لار باندې تمر پیدا کو چې هغه چلنجونه په معقول لار باندې حل او فصل کو ډیر ښه لارې ستاسو چلنجو د پاره لکه اوس مخالفتونه وبل څه دا ټول هغه شان دي چې کوشش ته دی روان دي چې د حکومت مخ ته چې هر څو دي ګاډ ورغورځي او هغه مخې نیول کېږي د پیشرفتي هغه دنیاوال کوي نو داغه د پاره ما فکر باندې څه خبره ده چې موږ خپل په کور کې دننه هغه کوم مخالفتونه چې بل څوک راته ایجاد وي موږ کوشش ته یو کوچ خپل مخالفتونه د پکو د منځه یوسو مخالفتونه په معقول لار باندې د منځه یوسو مخالفتونه د تر راته ایجاد نشي مثلا بعد چې د تعلیم موضوع د خپل هر وخت خبره کوم د تعلیم موضوع ډیر اسانه حل کیږي په دې باندې چې د په اسلامي طریقه په اسلامي چوکاټ کې د تعلیم موضوع حل شي په دښودو په مورو کې اول د تعلیم موضوع حل شي نو دا به ډېره ښه وي هغه دا حربه به د دښمن د لاسه ووځي مثلا که د قانون موضوع ده دا هم یو حربه ده خلک یې په لاس کې راته دورې دورې کوي دښمن د هغې د حربیې څه کار اخلي چې دا حکومت نه دی قانون نه لري قانون به یې چې موږ په هغه طریقه باندې چې څنګه مناسب وي د اسلامي نظام سره هغه جوړ کړو یو شورا جوړه کړو د ټولو ملت خلق فارغ شورا کې سره راجم کو ځکه شورا چې د هغه د اسلامي نظام د فارغ د اکمال دریا ګرځي ځکه په آیات باندې ثابت ده شورا دا دغه کو ملت په نور څه خوشاله شي ملت په باندې راټول شي خو په هر تقدیر کې اوس موږ وګورو بچته دا دروسه لور څلور څلور کال چې دا حکومتونه لنډمهاله وه هغه په دې نسبت باندې وه چې د ډلو حکومتونه به وه مر زه خپله دا توصیه هر چاته کومه خپله دې قسم اخلم که بیا یوازې ذره د حکومت شو کېږي او نه به یو وخت چې ما په حکومت کې وویني خو البته دا وایمه چې په ملت په ځان باندې یو څوک راټول نه کړي هغه چې لنډمهاله حکومت به وي لکه تیر شو که ملت موږ په ځان باندې راټول کړو د دغه مشکلاتو څخه به خلاصېږو دنیاوال سیاسي داخلي سیاست به مو پیاوړی شي خارجي سیاست به اتمن په دې باندې هغه پره ده په دې باندې به حمل کېږي ډېره مننه آغا صاحب خپله طالبانو ته نږدې یاست یا تیر سوي یاست ورته ډېر نږدې اسلامي امارات غوښتونکي دي د نجونو د زده کړو په داسې حال کې چهار وخت یادونه کوي چې پر یوې طرحې کار روان دی او د یوې طرحې جوړولو وروسته به نجونې مکاتبو ته ولاړې شي اسلامي امارت نه ځان خپله خلکو ته بې اعتباره کوي او نه د دوی خپل نور څوک چې دوی تلابي کوي او هغه په دې نسبت یې کوي چې په افغانستان کې نور مخالفتونه نه دي خوښ په افغانستان کې نور مخالفت راشي او دغه دربدر ملک او د دربدر ولس په مخالفت په کور کې وسول شي هغه ورته وایي چې تعلیم بنن شروع سبا اسلامي امارت یو کار وکي دوه کار وکي یعنې د خلکو ته د تعلیم دپاره دي یو ښه چوکاټ جوړ کړي او خلکو ته د رښتونې وعدې ورکړي او جواب د رښتونې ووایي او یعنی راولار سی یعنی زه خپله بیا چوکاټه تعلیم نه دی خوښ چې چوکاټ اسلامي چوکاټ نه یاول بیا زه مخالف یم په اسلامي چوکاټ کې اجازه ورکړي یعنی خلکو ته علما راټول کړي داسې فتوا دي صادره کړي
چې په افغانستان کې په دغه لحاظ په دغه لحاظ په دغه دلایلو باندې بشري دلایلو باندې د تعلیم د ټولو ناروا دي نو به ټول افغانان مطمئن سي دنیاوالو ته به هم د دې خبرې چانس نو نشي پیدا چې نو د تعلیم خبره ورته دورې دورې کوي هغه خبره به خلاص شي بلې ډېره مننه افغانان هم د داسې ورځې په هیله چې نجونو یې مکاتبو ته ولاړ سي او خپلې زده کړې وکړي هغه سې یو څه تله بل راځمه له افغانستان سره د چین د اړیکو پیاوړتیا ته ولې امریکا د ګواښ په سترګه ګوري دنیاوال وڅ چې په خوا به په دنیا کې دوه قطبه و دوه طرفه به وایي روسان به وایي په شرق کې یا په غرب کې امریکایان اوس ما فکر باندې دلته په شرق کې د چین هم داسې شو چې هغه راپورت شو یو قوي بلک جوړ شو نو دا طبیعي خبره ده چې هېچا په کلي کې د ځان دغه نه دی خوښ چې هغه د ده سره برابر وي په قوت و په طاقت و په مالي عمرو په نورو په نورو کې نو په دغه نسبت باندې زه فکر کوم چې دوی نه دي خوښ چې چین په منطقه کې داسې چې هغه بعضې ملکونه سره اړیکې ولري او هغه ملکونه د ده تر تاثیر لاندې راشي بلې ډېره ډېره مننه کوم سید اکبر هغه د اسلامي امارت په تیر کې پخوانی غړی او سیاسي شنونکي ډېره مننه درنو لیدونکو ستاسو څخه هم نړۍ مننه کوم دا وه د نن شپې د نن خبره تر بیا ښه وخت